ودمارون یو یهودی پی ایچ ڈی ڈاکٹر د رسول الله متعلق یو خبر لیکلی دا مایکل ایچ هارت وته وای مایکل هارت باندې مشهور دی د امریکای باشنده دی او دی یهودی او هغه یو کتاب لیکلی دی هغه کې سل نامور شخصیات جمع کړی دی 1978 کې نور لسو اتاو یا کې دا کتاب چاپ شوی دی او د لکونو په تعداد کې خرڅ شوی دی او یو مسلمان کس دی عاصم بٹ هغه په اردو کې ترجمه کړی دی روم به ترجمه هغه کړی دی دې کتاب کې غسل نامور شخصیات لیکلي مسلمانان یواز دی نه که مسلمان دی که عیسائی دی که یهودی دی او که آغا سوشلیست دی او که کمیونست دی ارسوک که دی سل شخصیات اغلی کلی سل اغا وی دا سل شخصیات چه ما کم لیکلی دی وی دا اغا شخصیات دی که تاریخ بدل کلی دی دا اغا شخصیات دی که دا دنیا دا تاریخ نقشه بدل کلی دا دا اغا شخصیات دی که دا غین خلق متاثر دی و دنیا ورپس تلی دا دا اغا خلق دی چه اغی پا خپل وقت یو انقلاب راسته دی سل کا سال وی نورم اشتخوی ما دا سل لی کلی دی او بیت درجمندی ور کلی دا اول نمبر سوک دی دویم نمبر سوک دی دریم نمبر سوک دی و سلورم نمبر سوک دی وی پٹولو که اول نمبر پا دی بچه که لیکی پٹولو که اول نمبر چه دنیا کی یو لوی انقلاب راسته دی او تاریخ بدل کلی دی و خلقو که انقلاب و خلق ور پسی دی دا مسلمانانو پیغمبر محمد مصطفی دی سولو اے صلی اللہ تاسو خالکو دن آسی ہے ما تخو دام نازم سیب دستے جوی بھی بیان لگو گدو کا نو کو دے زو گد بیان نکو کوی خیانو بیان وکو ما خوش پک گھنٹے مزے لو کو او بیام در ترا غلی بشیر جان در تنا تو نه وی خو مال استاسو د اواز خوان نه نه کو بشیر جان خو چې کم نه نه توي د خلک ور سره چتی ګل اخلاصي سبحان الله و ازن اور تکای بګن خلق ور تکړه دی ور غزو والا خلق په دین ډیر مین دي دی ټول شپا د پیغمبر سیرت دا وی خی او وی خطرې ما بیانونه د علاقو کې کړی دي نو تاسو دې الګه کوي خی وی خی اواز بوچت را کوي او دما په دې پورتو خو پیګې کړ او کان زمو استاذو جبا کېم لک پرخ دې زمو استاذو جبا کېم لګون دې پرخ دې استاذو جبا مال ناراضي خو شاید چې زما جبا به تاسو له راضي کې خیر ان شاء الله وایې کې زما په خبره کړ زما رونو شوق سره به مال आवाज را کوي ان شاء الله عبادت بشي او ثواب بوشي ان شاء الله العزيز اغلی کی درجه باندې کې چې ټولو اول نمبر شخصیت چه متاثر کن شخصیت تے او دنیا کے انقلاب روستے دے اسوک تے محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم دریم نمبر کے عیسیٰ علیہ السلام لکھے دے پنزل لسم نمبر کے خپل پیغمبر حضرت موسیٰ علیہ السلام لکھے دے نورم پکشتا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نم وغیرہ وغیرہ دم پکشتا نو پا امریکا کی ایک کانفرنس ہے جوڑ او پا اگر کانفرنس کے ار قسم خلق ایرو گوختل ڈاکٹران پکیو انجینئران پکیو پی ایچ ڈی ڈاکٹران پکیو سائنسدانان پکیو دانشوران پکیو صحافیان پکیو جرنلسٹ پکیو ار قسم قابل ترین خلق ایرو گوختل ہدا اگر کتاب تقریب رونمائی کولا نو چی کتاب سنگ پیش کو نو خلقو پہ اعتراضو نہ شروع کر یہودیانم پاسے دل زمون خپل پیغمبر دے په 15 نمبر کې لیکل دي عیسایان پاسې دل زمون پیغمبر دے په 3 نمبر کې لیکل دي او د مسلمانانو پیغمبر دے په 1 نمبر لیکل دي لوی شوغا جوړ شو او لوی شور جوړ شو دا دې څه کړی خلک خپل پیغمبر له حیثیت ورکه نو تا خپل پیغمبر په 15 نمبر لیکل دي او بیا اوسېږي امریکا کې د عیسایانو په ملک کې او د عیسایانو په پیغمبر عیسی علیه السلام د په دریم نمبر کې لیکلی دی او د پیغمبر علیه السلام نوم د پاول نمبر د هغه تاثیرت د پاول نمبر لیکلی دی دی ورته وی تاسو کینه زه به تاسو ته جواب درکم که زما خبره غلطه و تاسو رد کې کتاب به واپس کم نه به چاپ کیږي خو زما خبره ټوله واوره نو هغه څه وایي او څوارلس سوه کاله مخکې دے پیغمبر محمد مصطفی زور سر محمد مصطفی ویم ٹولو آئے صلی اللہ علیہ وسلم
د نبوت دعوا وکړه چې د پیغمبره دعوا وکړه نو سلورو کسانو دی ومنه نوم به سلورو کسان یو پکې خزا وا د دې بیبی وا حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها یو پکې د دې یو دوستو حضرت ابوبکر صدیق ابوبکر یو د دې د ترزو الکو حضرت علی یو د غلامو نوکر او غلام زید ابن حارثه دوا لکان یو دوست ابوبکر یو بیبی خدیجه د سلور کسانو مانا اورور مرګری زیاتې دل دی حد ته مرګری اور سیدل دا تاریخ دان د 1978 خبره کوي چې تر نن پورې د خلق اوس په مقدس مکه اوس چې کوم موجود دی غمړ پرې داوا نو یو نیم عرب د تابعدار مسلمانان په مقدس مکه موجود دی یو نیم عرب نو کدی دروغ جنوي نو دروغ یو کال دو کال یو سل کال چلیږي زیات نه چلی بعد لیډر روزی کنا او نرم گرم خبری وکي نو خلق وی دا جوړ دما په خیال اوس د جنت راغی دا خبره په ډیره مزیدار دي او چې اوس په شل کال تیر شي دروغ خلق صحیح کی هر سړی مړ پیټي مولری کيرا دا خو دروغ جن سړی دی بیا تی وړي پیسو دا پارا چی سوک چا پسی چی پیسی ورکی خو خلق ور پسی وی چی پیسی نا ورکی بیاتی بولی ملے لرے کوا دا لیڈران سیاسی تاسو نمونے مالا لار جوڑا کا خجی جوڑا مکم جوڑا نکی رامت تمہیں نہیں پکار بلی پاٹے تزم مالا زوی نوکر کا جی نوکر بکم چی نوکر کی بل زوی نوکر کا چی بل نوکر کی دریم نوکر کا یہ رجی دا دفتا نا کنا نوکر کے گوری پاٹی پر ایدم یله کما خلارم درته جوړ کړه ما خود ود امنم درته جوړ کړ ویسا د پلا پیسې خو په نری لګولې او ته مونږ ممبر کړې نو دا خو بخا مخا کې چې سلورم نوکر نه کی پارٹی بدلې کی چې کم چا پسې د لالچ په بنیاد روانه چې هغه شی نه در کین نو خلک هغه پارٹی پریدي لیکن پیغمبر مسلمانانو چې کلا د پیغمبر علی السلام لمن نیولې دا ان شاء الله چې کوم سوچا مسلمان او د پیغمبر مبارک په اسلامی پاټه کې وردن نه دي نو تر مرګ پورې پاغه پاټه تل دي په اسلام تل دي خو هغه اسلام نه دي پرې الحمدلله الحمدلله صحابه زانون اسودل په اورونو کې خو پیغمبر پرې نه خو وی کدی دروغ جن پیغمبر و دون خلق ور پسې نه وي درو خو یو سل کال پس او پنځوس کال پس ختم شي د د دین ختم نشو دی ختم نشو وی نن په مقدس مکه یو نیم عرب د پیروکار او مسلمانان موجود دي نمبر ایک نمبر دو د کم مشر مرګری چی وی کنه نو اغي په لالچ ور پسې وی لیکن چام د خپل مشر نزان قربان نک د د مرګرو د نزان قربان کړي هلکه دا سیده که نه بی بی سمیا ده حضرت یاسر بی بی ده حضرت عمار رضی اللہ عنہ مور ابو جہل لونی وی ده اسلام بپری دی وی ده پری خودو دین ندی وی تا سر آغا عمل کون چی دا سی بچا در سر گڑی نی وی لاست اخلاص ساملی و سرو پر دی یویخ پی پوری مولا پڑی و تڑا او دی بلیخ پی پوری مولا پڑی و تڑا او دا پڑی دا یو سر یو اخ پوری و تڑا او دا بل سر بل اخ پوری وی دا اخان بروان که او پدی میان بدی شلو وکی دا اخ ایدا سر روان که او دا بلی اخ ایدا سر روان که او دا دی غریب دا اخ پی کولو شنو پا جلا شوا نو ابو جهل آوازو که اغی اوخان والا توی اوخانو دروی وی درون وی در تویم چی تنگی دی نشکن پریده ده اسلام دی دا صحابیت پی و توی دا دی پریده او خپل زور دین لرازا تنگی دی نشی گور پا جلا شوی خپی ده کلوشو پا دا میان ده شلوم او توی دو خو پا دی نیم پا جلا چی تا ما وجنه وی ولی دیو جلن وی جلن پا دی جلن پا دی چی اس با زما دا وجود ته پامیان اوشله او مړه بشم په دې جاړم چې زما په دې وجود کې زما د ویختو مرساګانې وي
هر سامه د اسلام او د ایمان نه دغه سے قربان کړي وي چې دا اوسې قربانو د حضور پاک مشن سو مونږ به د رسول الله مبارک تابعداري سنگ کو مونږ به د حضور پاک په مشن او په طریقه عمل سنگ کو د دې سیرت د جلسې مقصد ګورې زمارونو دا دی دا نه دی چې صرف بس قصه وشوا او تاسو واورئ دا او سبا وایئ چې یاره بشیر جان خو ډېره ښه ناتخواني وکړه او بیا وایئ چې پلانکي مولوي صاحب ډېرې ښې خبرې وکړې نه په دې به عمل کول غواړي د سیرت د جلسې مقصد د حضور پاک نقشه امت ته پیش کول دي د هغوی د عقیدې د عمل او د اخلاقو چې امت په هغې عمل وکړي نو داسې بیان کول چې د پیغمبر د زندګۍ د هغه د عباداتو د هغه د اخلاقو د هغه د عقایدو نقشه امت ته پیش کړي چې امت پرې عمل وکړي د داسې جلسې انعقاد هم عبادت دی خبرې هم پکې عبادت دی اورېدل هم عبادت دی صرف دا نه چې ګنې مونږه بس دلته رالو یو جلسه وشو اجتماع شو ډېره ښه خلک وو ډېر خلک وو دو دو دا به مقصد نه مقصد به د دې علماو په خبرو عملي مقصد به د ناتخوانانو د ناتخوانې اورېدلو کې د پیغمبر عظمت په ذهن کې کینولي نو انشاءالله زموږ مجلس به د خیر وګرځي د برکت به وګرځي او عبادت به وګرځي نو الله دې زموږ ستاسو دا ناسته د اجتماع او دا مجلس په خپل درگاه کې قبول او منظور کړي د حضور پاک سیرت د یو خاص میاشتې سره او خاص شپې سره تعلق نه لري الحمدلله زموږ علما کرام هر میاشت کې د پیغمبر سیرت بیانوي علما کرام چې تقریرونه کوي بیانونه کوي په مدرسو کې بیانونه کوي په مقبرو کې کوي په جلسو کې کوي دې سوای دې د پیغمبر سیرت خلکو ته مخ کې کوي د حضور پاک اخلاق خلکو ته مخ کې کوي او کوشش کوي چې امت د پیغمبر علیه السلام په طریقه عمل وکړي دا د پیغمبر مشن او دا د صحابه مشن او الحمدلله دا د دین د حقانی علما مشن دی زموږ علما هر کال هر میاشت هر ارواز او په هر بیان کې په جمعه کې په اخترونو کې او په جنازو کې عمدق بیانونه کوي د حضور پاک د دعوت او د پیغمبر علیه السلام د رولل شوی دین بیان خلقو ته کول او کوشش کول چې خلق په هغې عمل وکړي الله دې په موږ تاسو له د عمل توفیق راکړي زما وروڼو زموږ د ښکلې مبارک پیغمبر خو لوی شان دی امون ته صحابو ذکر کړی دی بلکې صحابه نه الله قرآن شریف کې ذکر کړی دی الله د پیغمبر مبارک صفات په قرآن شریف کې ذکر کړی دی په قرآن شریف کې الله پاک پیغمبر علیه السلام له ډېر لوی شان ورکړی دی او امت ته ویلی دی او صحابو ته چې تاسو به د تعظیم کوئ ګورئ لا تجعلوا دعاء الرسول كدعاء بعضكم بعضا سنك يوبل توازن بنمون كوي اي فلان كي راشا اي فلان كي راشا پیغمبر تبدا سواز نہ كوي طول قران شريف وګوره طول قران شريف ده حضور پاک نوم الله غشت دي ما چې کم ايت ولز دي کې ما غشت دي خو په نوم و ته چغه نه دوا له आवाज نه دي کړ موسی عليه السلام ته ويا موسی ادم عليه السلام ته ويا ادم نوح علیہ السلام توی یا نوح احبت بسلام مننا عیسیٰ علیہ السلام توی یا عیسیٰ انی متوفی کا ابراہیم علیہ السلام توی قد صدقت الرؤیا و نادیناہو ان یا ابراہیم قد صدقت الرؤیا انا کذالک نجزی المحسنین و رسول اللہ مبارک تسوی یا ایوہ الرسول یا ایوہ المزمل یا ایوہ المدسر پخکل صفت و تاواز کئی او کسوک دا بہر را گلے دے او حضور پاک تے دا دیوال نا پوری غاڑا آواز کرے دے او خود دا بانڈو خلق و روز تو روز تو بے آداب زدہ کول نو اللہ پی خپشوے دے و دبے و تخولے دے ان اللذین ینادونکا من وراء الحجرہ حجرات اکثر ہم لا یعقلون دیوال نا پوری غاڑا چے سوک پیغمبر مبارک تاواز کئی آواز بے کہو یا محمدو اخرج الینا اے محمد بار روزہ اگی خو نوی نوی دین زده کړو آداب به زده کول وی خیر ده حضور پاک ته ویړل سمرا والا دی برور و آداب زده کی دی ادب لا نه دی پیجندل لګ لګ به پیجنی
او بیا دا پیغمبر مخ کی چا تیز خبره کړی دا الله پہ رد کړی دی او سوئی لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض ان تحبط اعمالكم وانتم لا تشعرون اواز به پیغمبر دا اواز نه نوچته وی ګور او که چا د پیغمبر د آواز پورته کو د پیغمبر بی ادبی شو دی بزان ننی خبر او اعمال به تبا شوی ان الذين يغضون اصواتهم عند رسول الله اولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى د پیغمبر مخ کی جسو پټی خبره کوي ټیټی خبره کوي دا تقوا دار خلق دی دی له خدای جنت او رزق بهترین به الله ور کوي نو ګوره الله مونتوی د آداب او خیال ساته الله مونتوی د پیغمبر مبارک عزت او کې د حضور پاک عظمت او کې او د پیغمبر د مجلس آداب او خیال ساته پته لګی دا چې دا الله پنځ د رسول الله مبارک ډېر لوی قدر او پته لګی دا چې مونږ ته الله او چې د حضور پاک باندې لوی قدر کوي نو دا صفت الله کړی دی دا رسول الله مبارک پخپلم فرمایلی دی انا سید ولد آدم یوم القیامت من غیر فخر یا ولا فخر زد ټول بنی آدم د آدم د اولاد سردار بیم ما ته به ټول را منډې وی د سفارش د پاره وی قبر نکوم یو حقیقت د تخکار کوم او ایسوی الانبیاء آدم فمن سواه تحت لواء یوم القیامة وی آ پیغمبران آدم علیہ السلام نوال تر عیسیٰ علیہ السلام پوری دا ټول به د قیامت پر زما د جنډې لاندې وی ټول وی الحمدللہ زمونږ د پیغمبر عظمت د امت عظمت ته د امت لوی دا زمونږ د پاره خوشحالی دا زمارونو